او موز عزت مندو دد ډیر عمومیت دی موز عزت مندو په نوجوان باندې فرض په بوډا باندې فرض بالغ ماشومانو باندې فرض نوجوانانو باندې فرض نارینو باندې فرض زنانو باندې فرض بوډا باندې فرض ځوان باندې فرض امیر باندې فرض غریب باندې فرض او دغه رنګ عزت مندو یتیم باندې فرض او چې یتیم نوی هغه باندې فرض چې سترګې شته په هغه فرض چې سترګې نشته په هغه فرض چې لاسونه شته په هغه باندې فرض چې لاسونه نشته په هغه فرض چې خپې شته په هغه فرض چې خپې نشته په هغه باندې فرض یو انسان ړوند کوڼ دی خو مونځ پیژني چې مونځ فرض دی په ده باندې مونځ فرض دی نو مونځ عزتمندو په هر چا باندې تقریبا فرض دی چې په ولاړې نشي کولی په ملاسته به کې په ناسته به کې چې په ناستې نشي کولی په ملاسته به کې او چې بدن کې د حرکت موجود وي او حرکت دله نقصان نه درکوي مونځ به کې تر دې پورې انسان بیمار دی اوبه نشي استعمالولی تیمم او که خاورې ځان پورې راکاږه خو مونځ به کې په خاورو باندې په ظاهر سړی ککړیږي صفا کیږي په ظاهر نه خو الله رب العزت د مونځ د اهتمام د پاره چې څوک بانی اونې کی وای ځان چې اوبه درکرنی وي یا اوبه د سره شته خو تاله بدی دي نو په دې خاورو باندې ځان ککړ که خو زما د پاره مونځ ادا کا سفر کې فرض حضر کې فرض په سفر کې انسان ته ډیر تکلیف وي سودا غستل دي په لاره سفر روان دي مونځ بکې شرایط اسانی راغلی ده زخیر دی نیم مونځ کوا زه چې پلار رواني سنت پرې ده خدا به کې نشته چې سفر خو ډېر ګرانو او ما 15 ګنټې سفر کړی او ما 2 مسلسل سفر کړی دی په دې کې به بیا هم فرض مونځ کې نو سفر حضر کې تر دې پورې انسان ته قبله نه ده معلومه قبله نه ده معلومه چې کوم طرف ته مونځ وکم بیا هم په تا باندې مونځ فرض دی فأینما تولوا فثم وجه الله بس شکم طرف ته مخ کو بس داد الله طرف ته غمی مکو موس کا یو انسان سره لباس نشته دی بالکل ننگا تڑنگا او بالکل په بدن باندې کپڑے نشته دی چې بار روزی نو شرم ورته محسوسی کی یا الله اس کو بموز نکو ما و اینا دی حالات کی بموز کے پناستے ہو کا چستا سطر چاہتا نخکار کی گی کور کے دن نو کا د خزو پشان باندې وکا یو کپڑا ځان نتا وکا کدام د سره نه دن نه پکور کیو کا کور نه دن نه کمره کیو کا پتیار کیو کا خو مونز ب بیام ادا کے مونز دمر اهم عبادت ته د غرنګ عزت مند د دشمنانو سره مخامخی د جنگ دوران دی د جهاد دوران دی فوجی حمله دا الله رب العزت د دې د پارم په قران کې د مونز طریقه را لې گلی دا مونز دمر اهم شی دی چې فوجیان دا اللہ دا پارا او مجاہدین دا اللہ دا پارا جہاد کی سرور کی سمرہ نوی عمل کی یو انسان سرور کی پکار دا دے مونز تا ضرورت پیخ نشی اللہ وی نا نا مونز با بیم ما تکے پہلا با سرخ کا تکے رستا با سر کٹ کے پہلا سرخ کا تکا دا اللہ تو دومرہ محبوب دی